دینن وای وای زه یو مخکات نه ګرځوم دروغ بلی وای د سونو خو دلم زده کړی دی شش غټ د سونو زده کړی تا د پښتون قوم نه ویني تا پنجابی نه ویني تا بلوچ نه ویني تا سندی نه ویني تا څوک نه ویني تا هر څوک ویني تا دته په پټه باندې بچی اخسته بچی مچلانې دې اخسته بدماشۍ دې جوړې کړې وې نن دا ډېر بزرګ نه شوې نن دا ډېر خرکۍ نه شوې خرکۍ خو مله کوې دلته د پاکستان تنخواه وخورې دلته د پاکستان ملازمتونه کوي او خبرې د افغانستان کوي دا ډېر د افسوس خبره ده خو بیا ورسه افغانستان د اشرف غني پر